Bismillahirrahmanirrahim. The object-oriented programming using C++ class Razem Yasrali. Our Nanbawayu lecture number 19 constructor with default arguments. Constructors with default arguments په تیر شوی کلاس کې مونږه constructor هغه ډسکس کړی وو. که تاسو د اوسه پورې زمونږه پلی لیست نه اکسس کړی نو لاړ شئ یوټیوب ته او زمونږه د object oriented programming پلی لیست هغه ټول وزټ کړئ. تاسو ته به ټوټل ویډیوز دلته میلاو شي. نو تاسو په دې باندې بیا ښه پوهیږئ که تاسو مخکې کنسټرکټرز هغه لږ ډېر سټډي کړئ. نن ټاپک مو سره دی کنسټرکټرز with default arguments. دا څه ته ویلی کیږي؟ کنسټرکټر خو الریډي موږ مخکې ویلی وو default arguments پکې نوی راغی. نو default arguments of the constructor are those which are provided in the constructor declaration. په کوم ځګین کې چې مونږه کنسټرکټر ډیکلیئر کو او په هغه ځګین کې چې کله مونږه څه ویلیو اساین کو یو ډیټا ټایپ ته دغه ته مونږه وایو کنسټرکټر with default argument. ټیک شو؟ څنګه چل وشي چې په کوم ځګین کې چې مونږه کنسټرکټر هغه کریټ کو او په دغه ځګین کې مونږه څه ویلیو پرووایډ کو د کنسټرکټر ته د ډیکلیریشن په دی وخت کې دغه ته ویل کېږي کنسټرکټر with default arguments. If the value are not provided when calling the constructor uses the default argument automatically. تاسو اگزامپل وګورئ په دې باندې تاسو ښه پوه شئ او زه غواړم تاسو دا اگزامپل پریکټیکلی په ویژوال سټوډیو کوډ کې وکړم. تاسو ته به ټوټل نوټس میلاو شي لاندې ډسکرپشن کې به زموږ د ویب سایټ لینک کې تاسو هغه باندې کلیک کړئ تاسو به ټول نوټس هغه میلاو شي. زه به راشم ویس کوډ ته او دلته به راشم فایل ته. زه دلته کې ورکم چې لیکچر نمبر 19.cpp بایلټ پلیټ به انټر کم. دې ځګین کې به زه دا هم لرې کم. دلته به زه واخلم کلاس او کلاس له به زه نیم ورکم فار ایگزامپل سیمپل. سیمپل مې څه ورکو د کلاس له مې نیم ورکو ده. اوس دې ځګین کې زه اخلم ډیټا ممبرز اخلم انټیجر ډیټا 1 او دینه کاپی اخلم په کنټرول پلس سی سره کنټرول پلس وی کنټرول پلس وی ډیټا 1 ډیټا 2 ډیټا 3 نه مختلف سواغس ډیټا ممبرز مو واغس که زه پرایویټ اوم نه لیکم د مطلب دا چې دا ډیفالت زموږ سره پرایویټ دی. دلته به زه اوس واخلم پبلک او په پبلک کې به دننه زه اوس واخلم یو کنسټرکټر به زه کریټ کم. نو کنسټرکټر به څنګه کریټ کو پیرامیټرایز کنسټرکټر زه به واخلم چې سیمپل د کلاس نیم شو او دې ته به زه څه پیرامیټر پاس کما. زه دلته واخلم چې انټیجر مې واغستو a انټیجر به واخلم b انټیجر به واخلم c. ټیک شو؟ ځکه دې ځګین کې که تاسو وګورئ دلته کې مونږه درې ډیټا ممبرز هغه ډیکلیئر کړل دي. نو دې ځګین کې ما هم 3 پیرامیټرایز کنسټرکټر هغه څه په دې ځګین کې کریټ. دلته به داسې کار زه وکم ډیټا 1 ته به زه اساین کم a او دغه شان دا به دې ځګین نه زه کاپی کم په کنټرول پلس سی سره دلته به راشم کنټرول پلس وی کنټرول پلس وی ډیټا 1 سوري دلته به راشي دا به ډیټا 2 شي دا به ډیټا 3 شي. دته به اساین کم بی دته به اساین کم سی. ټیک شو؟ ډیر سمپل پروګرام وشو. خاله دې باډي بلته کې زه کلوز کم. ټیک ده؟ ډیټا 1 دې ځګین کې مونږه ډیټا ممبر اغست هغه ته مې اساین کو a ډیټا 2 ته مې اساین کو b ډیټا 3 ته به زه اساین کم c. دا څه کار مې دې ځګین کې وکړو. اوس د دې کنسټرکټر د باړې نه زه بهر ته راوځم عدالت کې زه یو بل فنکشن اخلم چې دا ویل یو ته په سکرین ډسپلی هم کی. زه به واخلم واید پرنٹ ډیټا یو ممبر فنکشن دی او دې کې به څه وکم په سکرین ډسپلی کما سی اوټ او په لیکم دلته کې چې د ویلیو of data 1 comma data 2 and data 3 is ټیک شو.
دلته مې څه ولیکو ایز او بهر ته به راوځمه او په دې ځګین کې به زه ورکړم چې ماته په سکرین ډسپلی کا ډیټا 1 په دې ځګین کې به په ډبل کوټس کې زه واخلم یو کاما بهر به بیا راوځم دلته به زه واخلم ډیټا 2 او بهر ته به راوځم دلته به زه واخلم ډیټا اینډ په دې ځګین کې زه واخلم اینډ او دې ځګین کې بل سپیس ورکړم دلته به راشم زه به ولیکم ډیټا 3 او دې ځګین کې به end of line semicolon تاسو که وګورئ ته ما څه ولیکل see out the value of data 1 data 2 and data 3 as نو data 1 مې راځي کې ډسپلی کو په سکرین بیا مې کاما په سکرین ډسپلی کړ چې data 2 او data 1 په منځ کې کاما راشي د لپاره مې دلته کې په ډبل کوټس کې کاما ولیکو بیا مې دلته کې data 2 په سکرین ډسپلی کو بیا مې and ولیکو یعنی data 1 کاما data 2 and data 3 دا سمې سمپل په سکرین دا ډسپلی کړل بهر ته به د ممبر فنکشن نه راوځم یعنی د کلاس نه به هم بهر ته راوځم دا به زه اوس کال کوم ډېر سمپل ټاپک دی نن په دې ځای کې به زه ولیکم چې انټیجر او په انټیجر کې به زه مین فنکشن دا به واخلم مین فنکشن باډي ها اوس په دې ځای کې زه ابجیکټ کریټ کوم نو ابجیکټ په څنګه کریټ کوم د کلاس نیم به واخلو کنه د کلاس نیم سمپل چې په دې ځای کې که تاسو وګورئ منګه څه کړلی پیرامیټرایز کنسټرکټر دلته اغستې نو اوس په دې ځای کې موږ ارګومنټس هم پاس کوو او که تاسو زموږ ټاپک وګورئ نو هغه څه دی کنسټرکټر وذ ډیفالت ارګومنټس ټاپک دا دی دې ځای ته زه راځم دا ډیفالت ارګومنټس دا څه ته ویل کېږي په دې هم زه پوهه کوم په دې ځای کې زه اخلم پرنٹ سوري په دې ځای کې زه اخلم یو ابجیکټ نیم فرض کوم واغستو اس ټیک شو دلته کې زه ویلیو پاس کوم ارګومنټس پاس کوم فرض کما پاس کو 15 بیا کاما فرض کما پاس کو 20 بیا کاما فرض کما پاس کو 30 ټیک شو 15 بلال شي او دا به سٹور شي په کوم ځای کې دا به د A ته راشي دا شانت ورپسې 20 به راشي او دا بلته کې B ته راشي او C ته به 30 لاړ شي بیا هغه مونږه اساین کړو ډیټا 1 ته ډیټا 2 ته ډیټا 3 ته په ډیټا 1 کې زموږ سره څه شي راغی 15 راغی په ډیټا 2 کې زموږ سره 20 راغی او په ډیټا 3 کې زموږ سره 30 راغی هغه مونږ لري په سکرین ډسپلی کړو چې موږ دا فنکشن کال کوو نو څنګه چل به وکړو د object name dot print data دا object په څه کو کال کو دا ډېر سمپل پروګرام تاسو زه پوهه کوم زرن کوم دا به ډیلیټ کړم دوباره رن کوم تاسو ته صحیح ښکاره شي وای the value of data 1 data 2 and data 3 is 15 20 and 30 او دا سی وکنه 15 20 او 30 موږ دا دې ځکه کې دا پاس کړل اوس چونکه زموږ ټاپک نن څه دی ټاپک دی constructors with default argument په دې کې اوس default arguments دا کو ډیفالت ارګومنټس مطلب دا چې په دې ځګین کې د ډیکلریشن په دې ټیم کې د کنسټرکټر د ډیکلریشن په ټیم کې موږ سوار کو ویلیو اساین کو دغه ته ویل کېږي ډیفالت کنسټرکټر دې ځګین کې فار ایگزامپل ز پاس کوم دلته موږ څه پاس کړل دې ځګین کې 20 نو 20 په دغه ځګین نه ختم کم او دلته په ز پاس کما 20 ٹھیک شو اوس که تاسو وګورئ دې ځګین کې موږ ته ایرر راکړي ځکه چې دلته کې هم موږ دالې پاس کړل دا غلطه هم وکړو دې ځګین نه موږ ته ایرر ملایږي ټیک شو اوس که تاسو وګورئ خاصه ایرر موږ ته ملاویږي او داسې کار به وکړم چې د سی ته به زه اساین کم په دې ځای کې 30 ټیک شو او دلته کې موږ ته ایرر سره اوس ایرر زموږ سره کمپلیټ شو خو که تاسو وګورئ ایرر په دې ځای کې موږ ته هم بس پکار د چراغ شي ځکه چې 30 موږ دلته کې هم د دې ځای کې سی ته اساین کوو دلته هم 30 ورکو اوس دا 30 زه طریقوم د ځای کې ختموم نو اوس که تاسو وګورئ په دې ځای کې 15 به پاس شي چاته A ته په دې ځای کې راشي او B ته دغه ځای کې موږ اساین کو 20 C ته هم اساین کو 30 دې سیستم ویل کېږي د 20 او 30 موږ چې په دغه وخت کې سوا کو دې ته ویل کېږي constructor with default arguments why the default arguments of the constructor are those agadi which are provided in the constructor declaration again کې constructor declare شپ هغه ځکه کې موږ ویلیو اساین کو دغه ته ویل کېږي
default constructor default arguments ټیک شو دا ډیفالت د دې ویلیو شو راځو دا په سکرین رن کوو چې موږ ته څه انسر ملاویږي نو هغه سیم مخکنی انسر موږ ته اوس هم ملاوي شي ټیک ده وګورئ تاسو دا ډیټاونه هغه 15 دا 20 and 30 او مخکې هم داسې وکړه تاسو ورته وګورئ اوس دې ځای کې زه چینجز کوم 20 زه دې ځای نه ختموم او دلته راځم په دې ځای کې زه پاس کوم دیتا 23 داسې کار مې وکړ ټیک شو پروګرام مې سیو کو واپس رن کوم نو بیا هم هغه یو څیز شو تاسو وګورئ 15 23 او 30 مونږ ته دینه انسر میلاو شو اوس په دې ځای کې یو کار زبل کوم که تاسو وګورئ چې ما دې ځای کې سی ته هم په دغه وخت کې 30 اساین کو خو دلته کې هم پاس کوم مت 40 چې ماته څه ویلیو راکړي اوس خاص چې مطلب ماته دا 40 راکړي او کنه ماته 30 راکړي دا ګورو مونږ ته به میلاو شي مونږ ته میلاو شي دې ځای کې ها مونږ ته ایرر راکړی شو ټیک ده ایرر ځکه راکړی شو چې مونږ کم کار وکړو دې ځای کې هم مونږه 30 دې سی ته پاس کو او دې ځای کې ته مونږ هم څه پاس کو 40 پاس کو مونږ ته دې وجه نه ایرر میلاو شو بیا رن کوم ایرر به بیا هم راکړي ها سوري ایرر میلاو نشو اوس ګورئ څه انسر راکو 15 23 او 40 دا ولې راکو ګورئ دا مخکې ایرر د بل څه وجه نه ګورئ 40 اصل کې دې ځای کې راغلی دا پاس شو دلته کې راغی سی ته او په سی کې الریډي 30 و خو چې هغه ریپلیس شو هغه څه شو ریپلیس شو مونږ ته میلاو شو صحیح زم 30 40 میلاو شو په کار چې مونږ دا ختم کړو مونږ ته اوس میلاو شي دې په ځای باندې 30 او دې سیسته دې لکس اگین دې سیسته ویل کېږي constructor with default arguments دا د default arguments شو ټیک ته په دغه ځای کې متصفو ورکړو نو که تاسو د پوهې لپاره به زه سمپل داسې وکړم دین به زه کاپي واخلم کنټرول پلس سی سره او دې ځای کې به زه واخلم کمنټ او کنټرول پلس وی ټیک شو ډیفالت ارګومنټس نو تاسو ته به نوټس ملاویږي زموږ په ویب سایت باندې نوټس هم ډاونلوډ کړئ او که ویډیو مو خوښه شوي نو خپل ملګرو سره شیر کړئ نن پورې دومره کافي دی د الله په امان